بدن کې سترګې خوشې دینا باندې مکوا شالونګینا باندې مکوا ماده پټول. السلام علیکم ټولو پښتنو ته سلامونه د زړه اخلاص. او یو خبر هم دا درته کوله چې کلچر ډے رانږدې ده، نو کلچر ډے دپاره زموږ تاسو د ثقافتي چې کومې پګړۍ دي او چې کومې دغه چترالۍ ټوپۍ دي او چې کوم اسکټونه دي، دغه ټول به انشاءالله تاسو ته په سوراب ګوډ په لاسیب کې ملاویږي. نو هر قسم هر قوم دپاره د پښتنو چې څومره ذاتونه دي هغو خپل رواجو سیستم دلته موجود دی. نو انشاءالله موږ به تاسو ته لوکیشن ښایو، دوه ویډیو ورکوم، نو په یوه کې به لوکیشن وي، په بله کې به دغه شیان، نو مطلب د پښتنو د کلتور هر شی دلته ملاویږي. نو د پښتون کلچر د ثقافت ورځ دپاره هر انسان هر پښتون د کوشش وکړي چې ځان نه اصل اصل پښتون جوړ کړي او په خپل ثقافتي روایتو په انداز کې راشي. ډېر نمدرم تلي سوکینو په ژبن اخلي، ډېر نمدرم تلي سکینو پج بناخلی ملک ورتا لو رزی تختم چلا شور ڈکستا بند دا آئے ہائے ستا بند دا شپی تپ ناوڑا ماش پچو دل بپلار دا میڑنو سرزم یما پختن دا پختنو سرزم وای اغیار چی د دوزخ ژب دا زب جنت د پختو شو په غاړه سپین کاټن کې دا سویرا کاټ لندن کې دا سویرا زما پشان ځواني د چا د جانان غم هر ځای چې جوړاوي یاران زنده‌باد نما نمس پکر کی بان مرداباد یو در بل قربان مای ڈول بدن کی سترگے خوش دینا بانے مکوا شال ونگینا بانے مکوا مادے پٹول بدن کی سترگے خوش دینا بانے مکوا.